سلامونه نیکي له احترامات مې ومنئ ملګرو ستاسو ورور فضل دیان یم او په دې هیله چې روغ جوړ به یو ژوند ته به تازه یي. دغه نوی نظم د فضل منان مارشال په غوښتنه باندې ټولو وطنوالو ملګرو مسافرو ملګرو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ. د نظم عنوان دی ځان نه عمر پشان باچا جوړ کا. په زړه زخمي پرهر و مزه د اختر شپه و مسافر و مزه خپلې دیرې نه بهر ووتمه زړه مې راډک شو نهر ووتمه. خپلې دیرې نه بهر ووتمه زړه مې راډک شو نهر ووتمه. یوازې کېناستمه ځان ته مې ګیلې شروع کړې د خپل وطن هر یو واکدار ته مې خیرې شروع کړې. کاش چې وطن کې مې لانجې او فسادونه نه وی، چې په وطن کې مې د وینو سیلابونه نه وی. سیبه د ګل په شان وطن کې مې جنګونه نه وی، په وینو سره مې قلمونه او کتابونه نه وی. مننه. سیبه د ګل په شان وطن کې مې جنګونه نه وی، په وینو سره مې قلمونه او کتابونه نه وی. نن به مې ولې تور رانجه په اننګو بهیدې، زما به ولې سرې سرې اوښکې په بڼو بهیدې. خپلې ځوانۍ به راته دغه ګیلې نه کولې، د کور مېرمنې به مې ماته خیرې نه کولې. په وړه خوله به ورته داسې یو چا نه ویلې، زما بچو به یو کاغذ ته بابا نه ویلې. په وړه خوله به ورته داسې یو چا نه ویلې، زما بچو به یو کاغذ ته بابا نه ویلې. چې سحر تلې او مازدیګر خپلو بچو له راتلې، په میاشت کې یو ځلې خپل کلي او حجرو له راتلې. چې د خپل کور نه په ژړا مسافرو نه تلې، سیبه چې دومره لرې لرې مزدورو له نه تلې. مننه. چې سحر تلې او مازدیګر خپلو بچو له راتلې، په میاشت کې یو ځلې خپل کلي او حجرو له راتلې. چې د خپل کور نه په ژړا مسافرو له نه تلې، سیبه چې دومره لرې لرې مزدورو له نه تلې. بس دې د نن نه دغه کلکه اراده کومه، کړې مې نه ده ستا دپاره یوه نشه کومه. د چا په غونډه منډه زنه باندې خال کومه، نن درته بیا په عجزۍ باندې یو سوال کومه. په منګه نوره د دې خلکو غلامي مه کوه، د دې هندوانو په منګ نوره مزدوري مه کوه. په منګه نوره د دې خلکو غلامي مه کوه، د دې هندوانو په منګ نوره مزدوري مه کوه. بس دې وطن کې مې د امن اعلانونه وکړه، زموږ دپاره تر خګرو ته سوالونه وکړه. دغه وران شوي اسکولونه راته بیا جوړ کړه، سیبه د ځان نه د عمر پشان باچا جوړ کړه. تر څو به زه دیان جړېږم سیبه، نور په خپل ژوند باندې تنګېږم سیبه، نور په خپل ژوند باندې تنګېږم.